د کابل نیوز قدرمنو لیدونکو سلام، ستړي مشي. د شپنیو عملیاتو، هوایی بریدونو او چاپو په وړاندې اعتراضونه مخ په ډیریدو دي. نیوکه دا ده چې په دا ډول پیښو کې تر ډیره ملکي خلکو ته مرګ ژوبله اوړي. څو ورځې وړاندې هم په همدغه ډول عملیاتو کې د میدان وردګو په جغتو ولسوالۍ کې عامو خلکو ته مرګ ژوبله واوښته، چې ویل کېږي څلور پکې ورونه د یوې کورنۍ غړي وو. میدان وردګو کې تر اعتراض وروسته د دغه ولایت قومي مشران، د ولایتي شورا غړي، مدني فعالان او نور مخاور په کابل کې راټول شوي وو او له حکومت څخه یې دا ډول پیښو د تکرار د مخنیوي غوښتنه کوله. د دوی دا غوښتنه هم درلوده چې د دغه جنایت له مرتکبینو سره دې حساب وشي. نننی ډایالوګ کې په همدې موضوع بحث لرو. په دې بحث کې راسره د میدان وردګو د ولایتي شورا رئیس ښاغلی اختر محمد طاهری میلمه دی. تایری صاحب، ستړي مشئ، په خیر راغلی باسته. د جغتو ولسوالۍ د پیښو په اړه ستاسو معلومات او موندنې څه دي؟ ځکه ضد و نقیص معلومات ورکول کېږي. د میدان وردګو والی او مرکزي حکومت وایي چې په دغه پیښه کې د طالبانو جنګیالي وژل شوي، د سرې قطعې هغه وسلوال چې وایي په یو سیمه ییزو پوستو یا په بریدونو دپاره په یو ځای کې راټول شوي وو، وایي 22 کسان هم دا وژلي. اما عام خلک د بیا ټول قربانیان ملکی خلک ګڼي. دوی وایي چې ماسیلینو د سیمې عام اوسیدونکي او بعضې میلمانه د درمن دپاره راټول شوي وو. په دوی باندې دا عملیات وشو، عام خلک دي. ستاسو معلومات څه دي چې دغه برید کې وژل شوي کسان څنګه، چې حکومت وایي طالبان دي که نه؟ د عامو خلکو خبره روغتیا ده، د ملکی خلک وو. مننه د کابل نیوز د تلویزیون همکارانو، ځواک صاحب او تخنیکی همکارانو. او پیلن چې د تلویزیون د پردې څخه موږ څوک ګوري، او د افغانستان ټولو شهیدانو او د ملي ځواکو شهیدانو ته، او د موږ مظلوم او دردیدلي ولس ته، او هغه زخمیان و شهیدان تا د خدای پاک څخه مغفرت او زخمیان تا عاجل شفا غوړم، او د خدای څخه د دغه غمیز څخه د پای ټکی غوړم چې دې ته د غمیز ته د پای ټکی کیدی، او د یو تلپاتې سولې په مورد باندې خدای وکا چې د موږ وطن ته راشي. مننه باز کوم. فکر کوم چې دا مسله تنها په میدان وردګو کې موجوده نه وي، خو په ټول افغانستان کې موجوده ده. که چیرې په ټول افغانستان کې یا د سری کتې خلک یا طالبان وژل کېږي، خو په وردګو کې به هم دغه خبرې وي. او که په ټول افغانستان کې ملکي تلفات وي، نو په وردګو کې به هم موجود وي ملکي تلفات موجود وي. د جغتو د مسلې په مورد باندې بس وکړم. هلته طالبان وژل شوي دي، هم ملکي خلک وژل شوي دي. اوس سړي څلور زمن وژل شوي دي، چې هلته چې هغه خلک په یو ځای کې د چا د خدمت لپاره د سید آباد په ولسوالۍ کې هلته راغلي کار کوي، او په دې شپه باندې تللي دي خپل کور ته د هغه دپاره د دمې دپاره چې دوی شپې دمه وکوو. د هغو څلور زمن چې هلته د هغو نن د مشاهدې د موږ د میډیا هغه د خبري کانفرانس په هغه کې چې د هغو خپله ورور راغلی وه، هغه کوچنی د تره زوی راغلی وه او دا کیسه یې کوله. هغو وویلې چې زه هم نه وم، پلار یې راوایسته او دا زمن یې راوایستل چې دوه زمن یې د هغو ودونه لري او دوه یې نه درلودلې. نو دوه یې په مهمانخانه کې بیده وو او دوه یې په کور کې د خلکو سره بیده وو. دغه یې د پلار په واسطه باندې راوایستله او دلته یې راوستله او خولۍ یې ور په سر کړلې، او مور و پلار و دو چیغې ورته وهلې. د پلار و مور یې چې وویل، هغه یې چې پرسه کړل او دا یې بوتل په مهمانخانه کې څلور واره شهیدان کړل. پوغه اعمالو باندې شهیدان کړي وو، چې یا یې په پیشکوزو باندې ویلي وو، په سکانو یې ویلي وو، په بل اعمالو باندې ویلي. نو دا که رښتیا دغه کسان یې لومړی نیولي دي، ژوندي د کور نه راویستلي، د هغې نه وروسته بې ویلي دي، اول یې ښه اندازه باندې وهلي دي، بیا یې پس هغو شهیدان کړي. بیا که دا درو مسئله وي، د دې نه مخکې دوه ورځې مخکې د دایمرداد په کلینیک باندې تاسو فکر وکوئ، په کلینیک کې هغه ډاکتران وو که طالبان وو؟ که هغه ډاکتران هم طالبان وو،
خو هغه په امن او د ابم د کسری کې خلک وي نو هغه ولې شهیدان تاسو ول چې طالبان هم پکې وژل شوی دغه عملیات په اول دغه معلومات ډیر د سی پیچلی دي خلکو توازات پکې نه وي دا په یو کلی کې شوی په څو کلی کې شوی په یو شپه باندې نه دا په درې کلی کې شوی په یو کلی کې نه دي شوی چې په یو کلی کې دغه سړی څلور ځمن نه بچاره په یو شپه په درېو کلو کې په درې کلی کې عملیات شوی دي چې په کې څه ملکی خلک دي څه طالبان هغه شوی دي په دوه باندې څه کاغذ نه کوي نه خبره نه ده بل طالب مسله دی دولت صدمو دی طالب په مسله دی دولت په مسله باندې بس نه کوي موږ د ملکی خلکو په تلفات باندې دي ملکی خلکو په زخمیانه باندې دي ملکی کورو په جوړولو باندې دي هغه چا په مورید باندې موږ بس که وو چاغه نه طالب دی او نه په دولت کې وظیفه لري دغه خلکو په مورید موږ تاسو بس که وو دغه څه ګناه ده دغه خلکو څه ګناه ده وخت کې دغه خلکو ګناه وي یا دغه واسه توان وي تاسو دې فکر وکړئ چې په ولایت حالی که امنیت نمی پی و کلی که امنیت نشته یه چوک تو دیده تو آن داری چه خالق باز غریده چه دلاسه نقا سلای دی چاپ مقابل کی ویلشی چه تیار دی ما کرت مرازه یا زر دوری نشم در کولا یا چای نشم در کولا داده چاپ باز کولا استاسو در خبر نبرداش داده چه که طالبان موی پزور باور خلی وی در خلق و کربای پناه خیستی یا با مرد خلی در کرت چور در خود دو سری زامن دی در خود طالبان در خود بل کلی که سد آخا با یو کلی که بل کلی که چوک شوی بیا که چوک دی چا کرت زور په زور نه وتی دی نغه د تون لري چې ورته وایي چې ته ماته چای راوړې یا ډوډۍ راوړې هغه سره په تون کې داشته داشته خبره ورته وکړي چې زه نشم تر کولای یا چای نشم تر کولای یا ډوډۍ نشم تر کولای حال دا چې دی ورته کو بیچاره دومره مظلوم خلک دي چې ټول خلک په دې په غریبۍ په ارز په یو ولایت او په بل ولایت او بل ولایت کې د ځان د پاره د اولاد نه پکې د پاره خواري او غریبي کوي په کور کې هم څوک موجود نه وي یا به یو کوچنی زوی موجود وي او هغه ته خپل ایوه شزه موجوده وي بیا که څوک هغه دروازه څوک ورته کوي چې ماته چای راوړې بس دا تون به د کوسې وي چې ورینه بوسي تاسو خپل د میدان وردګ والی د څو کسانو نمونه اخیستي چې دا وی د سرقتي قماندان د نور رحمان په نوم د غراز د پاینده او مدثر په نوم دوه نور سرګروپان دي د طالبانو او د شل کسان به وي نور ټول وسلوالو تاسو یې ردوي دا موضوع کړه هلته اول شل کسان دي وجل شي هلته تقریبا د شپاړس ولسو کسو شاوخوا کې خلک وجل شوي دي نو طالب هغه امکان لري که دا نمونه دیده سوي خو ما تا خپلو خبرو کې چې طالبان هم وژل شوي هغه نمونه که دغه کلي وي امکان لري دې ته معلومات وي چې هغه دوه درې نفره طالبان وي هغه باندې دغه شپاړسو کې څومره ملکیان دي ستاسو معلومات زما په هغه باندې چې پنځه نفره د ملکیان دغه تلفات ورکړی دي او نور دیارلسو کسو په شاوخوا کې د طالبانو موضوع یا دیګه خود هغه خلک وایي د ولس خلک بوس خبره داسې کوي چې دا دیارلس هم طالبان نه دي په دو کې د دوه معلومات په خاطر چې موږ غوست که وو د کلی د ګلست خلکو په هغه باندې چې موږ ته لاسه کوو هغه وایي چې پنځه نفره طالبان دي د نور ملکی خلک هغه شوي دي دا موږ ته اوس دغه راپورونه مو چې څلور خود دی یو کورنۍ دي ورونه دي سره دی یو سړي سامان دي د یو بلې کورنۍ مو درې کسان دي د یو بلې کورنۍ درې کسان ورته هم دغه خبره ده اوس مثال زه درته وایم هیڅ امکان لري یو خبره زه بلم کوم راځي چې موږ تاسو فکر کوو په افغانستان کې د هغه ژوند دمره مترک شوی نه دی چې په یو کورنۍ کې لس نفر وي هغه لس نفر ټول مامورین د دولت وي امکان لري خو امکان دې لري که یو نفر یا مامور یا ایسای منصب یا دوه نفر یا درې نفر په دولت کې یو ځپا ولري ځکه موږ خو سویت اروپا پورې تر اوسه پورې نه در رسیدلې چې ټول خلک هم سطح باندې دولتي وظیفه لري که د طالب وظیفه مې مثال درته دوه سړي څلور نفر وو کې کوي مثال خبره درته کوم مثال درته کوم که یو ځای طالب نه ده څلور ورخه په طالبان نه وو خو د دې خو د کور د نفکه د اولاد نفکه په خاطر غوښتل د کار کو نو دوی یو په مورید باندې دي دوه عقب وي بیا مثال خبره درته کوم موږ اساسی قانون موجود لرو د اساسی قانون مورید باندې د چاد کور په حریم باندې سره کوم خبره ده دغه ته هیڅ قانون نه وي څو اصول کاغه انساني اصول وي کې اسلامي کې او کې به افغاني تر شو هیڅ اصول سره دانه برابرۍ کې اول دغه کس اب دا که دښمن مې که طالب مې چې ته د کور نه رو باسي یو ځلې ونی سي به بوز پختنه ته نه کوي یقین ورسته خلطه ورته په سر کې او به وزن د هیڅ اصول سره هیڅ قوانینو سره نه برابرۍ د موضوع تاسو خپل خبرو کې هم دا کیسه وکړه چې د پلار په وسیله د کور نه راوستلی دي او بیا د اخی نه وروسته وجه دي خو د موږ اساسي قانون داسې خبره کوي که چیرې د چا د کور حریم ته داخلي کې د کور حریم هلته عدلي او قضایي ارګانونه باید موجود وي دې څه خو د قضایي او عدلي ارګانونه هم موجود نشته دي کنه نو په دغه خاطر باندې که چیرې څوک نشي مهرباني کوي دي نشي دا خو څه بده خبر نه ده د خلک دي ونی سي راي د ولي عدلي او قضایي ارګانونه ته دي ګرش پوري باید خپل جزا د عمل به ورسیږي که چیرې دي وي چې هغه
هغه د مرګ سزا واخی مرګ سزا به ورته ور بدل شي کله د دې سزا و چې بندشي بندي بشي هلته دغه پیسې موږ د خبره کوو چې د سرای محکمې د طالب په مورید باندې موږ بس کوو چې هغه سرای محکمې لري د دو محکمې دغه محکمې پرښته ها دې محکمې دغه محکمې پرښته دی بیخی سما په پښتنه ده یو ډول د دواړو باندې انتقاد موجود ده پر صورت دغه سیمول کېده چې نه یوازې دا چې دغه کسان راویستل شوي هغه ابتدایي تحقیقات تېنه شوي بیا وژل شوي دي کورونه وی نړول شوي هلته د خلکو مالونو ته هم زیان اوښتی هلته مواشي څاروي وی وژل دي تنها دا خو د جغه تو ولسوالۍ نه ده موږ د سیدآباد ولسوالۍ کې دا مشکل لرو موږ په چک ولسوالۍ کې دا مشکل لرو موږ د دایمداد ولسوالۍ کې لرو موږ په نرخ ولسوالۍ کې دا مشکل لرو موږ په جلیس کې دا مشکل لرو موږ په خپله مرکز میدان ښار کې دا مشکل لرو تنها د یوې ولسوالۍ موضوع نه ده چې موږ د موضوع د جغه تو د ولسوالۍ ده په ټولو ولسوالۍ کې خلکو کورونه پریمیکارټ ورته وایي ته دوی تاووي او هغه رنګ حال دا چې نن موږ یو سړی په دوه خبري کانفرنس کې درلود او چې زه محصل یم دلته په کوم پانتون کې محصل و مطلله یم خپل کارتونه مې په جیب کې و را سره چې موږ په کور باندې یو شی استعمال کړ ټول کور را رنګ کا چې د غدری خوران یو مور کې شیدانه شوی و د دایمر داد په بل سوال کې خپل اظهار د نظر دلته موږ په د میډیا و ته نه شوی کولای دا په تاسو جړا و باندې جړل چې یو بل سړی دی په نامه د مسی په نامه باندې چې یو لس نفر د پامیر شهیدان شویدی حال دا چې دایم نو و دایم مسافر و په ایران که و نن دیدو خبری کانفرانس را غلی و یو لس نفر په کامیر که چه هر سمره و دای دره زمان و لوران ویلی که چه دره زمان و دره ده خپل وریره یا ده دو الکان و ده اکاز لوران در غلی و بده کور که و یه خزه و دا یو لس نفر را غلی شهیدان کل دا چکو تاسو خیادونه وکړدین یو نه دین نه وتیره چې د میرداد په تنګی سیدان کې هغه کلینیک باندې عملیات وشو نه تاسو یاد ک صدمردی کلی کې وشو دا مروش نه دا ټول بیا ان ولس موجود شته کنه شته دی کدا ولس موجود وي خو طبعا بل ملکی تلفات موجود وي او که ولس نه وي ټول خلک هیڅ موجود نه وي ټول دښتې وغره نه وي نو بیا عملیات په چا باندې کوي نو طبعا چې په یو کور کې عملیات کوي یا په یو کلی کې عملیات کوي دا به ضرر راغ ته نه رسي یا کلی ته به ضرر نه رسي یا جمعه ته ضرر نه رسي یا مدرسې ته ضرر نه رسي یا مکتب ته ضرر نه رسي دا به نه رسي او وس پختنه داده چې دغه عملیات څوک یې ال تاسو خلکو څول چې دغه عملیات چا کړی دي ځکه مسولیت په دفاع وزارت وی چې څنګه ځواکونه وي دا عملیات نه دی کړی بل بچا کړی وي صفریا کې ته یادېږي خلک څوک چې داس دی چې البته هغه بیچاره مظلوم خلک یی چانه پختنه کولای شي چې د وزارت دفاع سره یې کته وزارت داخلي سره یې کته سپریه کې ته سره څه خبره ده موږ ته خوم په دې باندې څه تشخیص وای شي چې بهرانيان ور سره وکنه او ټول دغه په دو عملیات کې خوچ پیل نه تلای کړو بهرانيان نه ور سره داخلي وځه کې چې د خبرو نه چدي څه تکلم کاوه که بهرانيان چیرته موجود وځه کې چې د درشې خو ستوله په یو شکل باندې دي هغه به خبرې نه وکړي هغه چانه دی هغه کړی خو دغه خلکو چې څوک ته پاتې دي دي هغه نه مرګ ژوبل نه پاتې دي ژوند پاتې دي هغه خپل هغه افغاني خلکو خبرې کړي او دغه پیښه تکرار او غزینه تاسو د ټولو ولسوالیو هغه بیلګې موالې مثالونه پاره ولسوالۍ کې په بار بار دغه پیښه په یواز میدان وردګو باندې باسو کو تکرار شوی دی سیمه ایز چارواکي تاسو هلته د ولایتي شورا رئیس یاستې د حکومت کړنې مثار او دا مسولیت دی هلته ولایتي ادارې سره تاسو د دې ستونزې په باره کې خبرې کړې وي دا خو ځواب څه دی والی صاحب وازی دا ویلی دی چې دا یادینه مخ کې پیښې شوی چې موږ سره هماهنګي پکې نه کیږي په دغه بریدونو کې زه د سپیکر کوم چې په تقریبا په دغه شل ورځې په ولایتي شورا کې د ورځې په حدود دیرش څلوېښت پنځوس نفره د موږ سره تماس لري او راځي د موږ نه دغه سوال کوي چې تاسو د موږ نمایندګان یا د موږ غږ ولې نه پورته کوی بیا چې والی صاحب ته دا معلومه ده موږ ته خو معلومات نه کیږي ځکه چې موږ په دې مجالسو کې نه یو داخل او موږ ته هغه هم نه دی ځکه چې موږ د خلکو نمایندګانو د دولت اداره د خلکو د نمایندګانو سره فرق لري نو په دې خاطر باندې موږ ته نه معلومیږي خو دا هم خلکو په واسطه باندې موږ د هغه د خلکو راغلي دي دلته هغه دغه ځواکونه د افغانستان د هغه ځواکونه دي موږ ته نه معلومیږي چې کومې کتې دي دلته کړي دي او د والی صاحب د دې خبرې نه چې دا معلومات یې ولی د والی صاحب د بیا مهرباني وکړه
مرکزی حکومت سره خبره وکوي چې تاسو تاسو خپل ول تاسو د خلکو استازي یالته دولس قاکبیر ته تاسو ته وی غوښتنې تاسو ته راځي کیږي دغه پیخې دوه عمر تکراریږي تاسو خو باتمن لسیمیز ادارې سره موږ خپل د سیمیز ادارې سره خبره شریکه کړې ده سیمیز ادارې ځان به خبره کوي خو زه د والی سب صدا خبره ده کوم یا د سیمیز ادارې خلکو سره تاسو خپل د مرکزی ادارې سره ځان په تفاهم کې واچوي ځان به خبره کوي په دې داسې به خبره کوي ورته وایي چې کچیر تاسو عملیات کوي چې تاسو نه خبره یې تاسو ورته وایي چې د ولس په تاسو په صفت نماینده موږ دلته موجود یو خو د ولس حال به مخته معلومږي دلته به طالب دلته به مخالف دلته به تروریزم دا به تاسو نه مخته ډیر معلومیږي خو کچیر د موجود موږ سره شریک کوي موږ به تاسو ډیر خاډه پدام درو خو چلته هم تروریزم دل بینه یوسو مخالف دی بینه یوسو هم طالب دی بینه یوسو نو د دې ان وګړو په مورید باندې بیا کچیر والی صاحب خبري شي په دې والی صاحب هغه ده زه فکر کوم کمزوري ده عام خلک به مالته مړ دي او د خلکو کورونه هم رنگ شوي دي مسجدونه هم رنگ شوي مدرسې هم رنگ شوي دي مکاتب هم رنگ شوي دي او د عام خلکو ته مرګ ژوبل هم رسیدلې ده په دوه څوک ځان به ناخبره نه چوي نو د دغه پیښو د تکرار عامل تاسو ته څه ښکاري تاسو وویل چې بار بار تکرار شوی میدان ورداګو کې دغه وروستۍ پیښه هم چې وشوه جغتو کې خلکو اعتراض ده او چې ګوندې قصدانه هم خلک وژل کېږي تاسو تمام داسې ښکاري زه بله خبر په دې باندې داسې کوم که چیرې موږ څو وارې خپل غږ پورته کړی دی که چیرې غږ د موږ څوک ونروي ولسونه دې ته تیار دی چې خپل بل مثل عمل وکا یا وخت لار بندکا یا خپل غږ دی ولایت راشي دی ولایت دروازه ور وتړي د شورای ولایتي دروازه وتړي سپت نمایندگان چې موږ ته وایي چې تاسو د موږ نمایندگان یا دا خبره وکوي نو په دې خاطر باندې زه په ټولو ارګانو امنیتي ارګانو جمع هغه په محلي اداره او په مرکزي اداره د ما د غږ دی چې د خلکو غږ ته جواب ووایي او د دغو تلفاتو په مورد باندې چې شوي دي د دغو نه خودداري وکړي او د دغو مظلوم بیچاره ولس غږ ته داسې جواب ووایي چې دغو درد آرام شي او که چیرې موږ دغو غږ ته جواب نه وایو او درد یې نه نارامېږي بیا به امکان لري د ولس او د حکومت په مابین کې به فاصله او واټن زیاتېږي تاسو ته د تکرار دلیل څه ښکاري د دغو بریدونو سید آباد کې وشو د دوی هغه دا و چې نه په کوم زندان مات شوی دی که په زندان باندې عملیات کېده وایي موږ هغه وکړه حتی په میدان ښار کې یو څو میاشتې مخکې هوایي برید وشو د امریکایانو د خوانه اته کسان پکې ووژل شو د نرخ ولسوالۍ تاسو وویل د امیرداد هم وویل د دغو دا د تکرار دلیل تاسو ته څه ښکاري یو خو دا ده چې پوښتنه نشته دی ویل کېږي چې دغو ځواکونو نه چې د عملیات کوي څوک ورنه پوښتنه نه کوي چې ولې ما هم خلک وژلي دي مکافات او مجازات نشته دی نورې څه دلیل کېدای شي ولې دغه عملیات تکرارېږي او هر ځلې قربانیان هم عام خلک او ملکي خلک وي زه دا خبره کوم چې داسې نه وایم چې د دې په دې عملیاتو کې طالب نه دی وژل شوی طالب هم وژل شوی دی هغه خبره موږ ته نه ده خو طالب هم وژل شوی دی ملکي خلکو ته هم تلفات رسېدلی د خلکو غوښتنه د دولتي دولت نه داده چې که تاسو عملیات کوئ که تاسو په کس په کوم ځای باندې وي مهرباني وکړئ راشئ عملیات وکوئ ساره پورې د ځای هغه ونیسئ محاصره کړئ ساره هغه کوم تاسو چې کوم سړی منظور دی چې دا زموږ په کار دی مخه را وباسئ که هغه شهید کوئ که راولی د ځان سه دا چې د شپې په یوه کور باندې تاسو د هغو حریم ته ننوځئ هلته به امکان لري د خلک د ژوندونه د موږ د تاسو په څه شکل باندې وي که نه د چا اتاق ته چې سړی ورته ننوځي که نه دا به ډېر غیر شرعي عمل وي دو ځای ته باید راځئ فکر وکړو موږ غږ دا دی چې پیلیش وخت کې د مرکزی اداره د دغو ناوړه عملیاتو په مورد باندې خپل پلټنې شروع کړه او لاړ دی شي یو باصلاحیته آیت ولیږي ولایت ته هغه آیت ولاړ شي ودې ګوري د ولسو سه دې وګوري چې دی ته معلوم شي چې موږ طالب څومره وژلی دی عام خلکو ته هم څومره هغه ورسولی ضرر ورسولی عام خلک څومره وژل شوي دي څومره کورونه بمبار شوي دي څومره کورونه ړنګ شوي دي د دې مرکزي دولت نه دي موږ دا خواهش دی خو اوس مرکزي دولت هم موږ څو ځلې خبر ورکړی دی مرکزي دولت هم په دې باندې غوږ
یا خبره څه هغه کار کوي چې یاد هم خبر نار بی او که په دې باندې خپل غوږونه پټ کړي دي چې زه موږ څه شی نه دي لیدلي یا سترګې پټوي چې موږ څه نه دي لیدلي. تاسو مخکې وویل چې یوازې میدان وردګ نه دی، روغتیا هم بېلابېلو ولایتونو نه، ستاسو د ګاونډیو ولایتونو نه، غزنی نه هم په دا تېرو ورځو کې د همدغو سو عملیاتو د ملکي تلفاتو راپور راغلی، د پکتیا او پکتیکا نه هم راځي. همدا څو ورځې مخکې بغلان کې عملیات وشو، هلته هم هغه دا و چې اووه کسان چې ښځې او ماشومان هم پکې دي وژل شوي، یا بادغیس کې بالامرقاب کې عملیات وکړه، په هغې کې هم وژل شو. څومره ناوړه پایلې لري دغسې عملیات او بیا په دې عملیاتو کې ملکي خلکو ته طرفات؟ د ملګرو ملتونو راپور هم د روان کال د دریو میاشتو چې ورکړی و هغه دا و چې څه کال چې څومره ملکي خلک وژل شوي، نیمه نه یې ډېر په همدغو عملیاتو کې د دولت د خوا نه وژل شوي، او هغه کسان چې د طالبانو په ماینونو یا بریدونو کې وژل شوي د هغه تعداد د نورو کلونو په توپیر وي ټیټو نسبت د افغان ځواکونو عملیاتو. خبر ده په ډنډ شهابالدین کې چې هغو نفره جنازه یې راوړې، تاسو په تلویزیونو کې به مو لیدلي وي، د پلخمري ښار ته یې چې راوړلې که نه، هغه څوک و؟ هغه ملکي خلک و، هغه واړه کوچنیان تاسو ولیدل، هغه تپلان هم ولیدل، هغه کوچنی هغه و، هغه طالبان و که څوک و؟ خالدا بدون ځای کې دولت یو خبره کوي چې طالب راغلی او د کور کې چای ډوډۍ وخوړل، موږ چې ورغلو هغه وتلی و، نو ښه چې تللی و، نو بیا خو د کور خو ګناه نه ده، د کور ګناه نه ده. یا مثال د خبره په غزنی کې مسله پېښه شوله، یا د مسله په هغه کې پکتیکا کې پېښه شوله، دا به دروغ وي، خو تنها دست خوب نه ده. ولایت هغه خپل مرکزي دولت دی، په دغه خبرو باندې ډیر کوشش وکوي، ډیر کوشش دی وکوي چې دغه هغه ته د پای ټکی کېږدي، که د پای ټکی کېنی دي، زه فکر کوم انتخابات را رهي دي. بیا د ولس نه څه تمه لري چې انتخاباتو کې ګډون وکا؟ بیا د ولس نه څه تمه لري چې ولس راشي، یو سړی راشي په د انتخاباتو په سنده کې رایه وروچي؟ ستاسو نننې کابل کې چې کومه غونډه وه، هغې کې همدغه موضوعات تاسو هلته یاد کړل، که چېرته د دغو پېښو د تکرار مخه نه نیول کېږي، یا دا اوس چې کومه پېښه شوې په دې اړه تحقیق او اقدامات نه کېږي، انتخابات به نه کوئ او لارې به تړئ، نو څومره فکر کوئ دغه خبرتاری ته به ستاسو غوږ ونیول شي، یا دا څومره مناسبه لار تاسو ته ښکاري؟ دده زه دا خبر کوم که چیرې دولت د خلکو غږ ته جواب ونه وایي، عمل به امکان لري چې اجرا شي. بیا به د انتخاباتو مورد باندې هغه انتخابات تحریم کړو، هغه به د لویې لارې د بندول لارې چارې په لاس واچوي، هغه به داسې عمل وکا چې هغه بیا دولت د هغو جوابګویي نه شي کولی. نو دولت د خپل ولس د ځان وبولي، ولس داسې نه دی چې هغه یا تروریست دی یا هغه په تروریزم کې شامل دی، ټول ولس نه دی، طالب څه دی او نه دی، او بل په طالبان هم د ما یو غږ دی چې د طالبانو تاسو هم د خلکو د کورونه سنګرونه مه جوړوئ، د خلکو د دولتي اماکنو نه، د ملي اماکنو نه سنګرونه مه جوړوئ. همدغه موضوع ده، د دوی اکثرا د دولتي ځواکونو او دولت پلوه ځواکونو هغه دلیل بیا همدای وایي چې په دغه کور کې پناه اخیستي وه، هغه د بادغیس د بالامرغاب موضوع چې مخکې موږ ورته اشاره وکړه، همدغسې یو پېښه وه چې وایي طالبانو د اردو په یو بیس عملیات کول، او بیا چې کله هوایي ځواک نه کومک غوښتل شوی، هلیکوفتر چې ورغلي د خلکو د کورونه بیا ډزې شوي په هلیکوفترو، نو دوی بیرته ځوابي ډزو کې چې کړي ښځې او ماشومان پکې وژل شوي. په طالبانو هم دغه انتقاد دی چې د عامو خلکو په کورونو کې پناه اخلي، مورچې هلته جوړوي، خلکو نه د سپار په توګه وایي استفاده کوي. داس دی چې موږ دولت د افغانستان جمهوري اسلامي دولت لرو که نه، موږ قانون اساسي لرو که نه، موږ کړلی شو، موږ خطوان لرو، موږ تیاره لرو، هلیکوپتر لرو، ځواکونه لرو، ټانګونه لرو، هر څه لرو. که چیرې دغه خلک موږ او تاسو دومره وکړی شو چې هغه د دو خلکو د کورونه سنګرونه جوړوي، یا د ملي ځایونه سنګرونه جوړوي، دومره کړی شو چې ورشو موږ د خلک محاصره کړو، او د محاصرې په واسطه باندې نه کور ړنګو او نه ملکي تلفات ورکړو، او د خلک ونیسو او بیا یې راوړو د قانون منګولو ته یې وسپارو، دا به څومره ښه خبره وي؟ خو راځي چې داسې کار وکړو. هغه خو وروره موږ او تاسو دولت، موږ دولت داسې وایي چې هغه اساسي قانون نه لري، اساسي قانون ته غاړه نه ایږدي، نو چې اساسي قانون ته موږ او تاسو موږ هم بالمثل عمل دیغه وکړو، نو یا یو خبره داده اوس مثلا یا هغه دا عمل کو، موږ هم دا عمل وکړو،
مثال طالب یو عمل کو موږ هم د عمل وکړو خدا خو غیر قانوني غیر اسلامي عمل دی ځکه چې موږ قانون نړیوال قانون جمع اساسي قانون جمع موږ پیکي قانون لرو د دوه درې وړ قانونو په مورید باندې موږ ته د اجازه نه راکوي نو ورسته پختره به دا وکړو چې وسولست کومه لار پاتې ده کله چې طالب مور سره غسی عمل کې کور نه به مورچا جوړی پناپ کې اخلي دوی د سپر په توګه کاری بمونه اکثرا عامو خلکو ته پکې مرګ ژوب لاوختي ډیر وخت یا په لوی خارونو کې چې کله د دوی عملیاتي اداوي داوي چې هم خلک پکې وژل کیږي موږ او تاسو ګورو بل مقابل کې چې بیا دولت بیرته عملیات کوي د هغې کې عامو خلکو ته تلفات اوختي وي ولسونو ته څه په کار دي څه کوی شي چې له دغه غمیزي ځان ولسونو ته خو نور څه پاتې نه دي ولسونه دې ته مجبوروي دولت ولسونه دو ته مجبوروي چې ټول ولسونه د دوره سب کې کو اعلان ک بل لار نه لري او که چیرې دی ته د پای ټکی کېنی امکان لري بعدي تشنجات په ولس او په قومو په ولسوالۍ او په ولایتو کې زیات شي بیا د هغو د مخنیوي په خاطر باندې موږ ناجواب یو بیا دولت هم جواب نشي ویلی او موږ او تاسو هم د هغو په جواب کې پاتې راغلي من نه ډېره زیاته چې راغلی بس تاسو هم نه مننه خدرمون لیدونکو ته تاسو مننه چې تر دې دمه له موږ سره